مسلمان باندې خوشحالي راوسته صدقه ده. غوره عمل د الله چې خوښ ته هغه دی چې د مسلمان زړه ته خوشحالي ور دننه کړي او چې د مسلمان زړه ته خفګان ور دننه کړي او غم پرې راولي. ښه یو سړي سره میلاو شوې غم کې دی لکه ولې یاره کمپنۍ کې دا مسله راته جوړه شوه او بس کپیل دا ویو دا خو ختمه نو ته په کلي کې څه کوې او دا بس ختم او دا خو یو حالات داسې دي او دا خو داسې دي او دا خو داسې مردره سړیتوب خبرې دي. دا د هغه سړي کار دی چې هغه د مروت د سړیتوب نه خالي سړی دی، ډېر ادب سره دی. مسلمان دی ولیدو هېڅ وس دې نه رسي رسول الله وسلم مسلمان باندې خوشحالي راوسته صدقه ده. لازم نه رسي ته به پیسې لګې او یېرېږې به پیسو لګولو یو صدقه دام ده. مسلمان دی ولیدو غریب دی غم کې دی یاره ما ته دا مسله مړه ځوان سړی ته دا خبرې کوي وړي دا اوس ګوره الله به حل کړي او ته نیکعمله سړی ښه سړی ګوره تا پورې دا خفګان مزه نه کوي. موږ د سره یو د الله نه بعد ملګري د سره دي خپلوان د سره دي په پلاني باندې داسې مسله راغلې و الله وله حل کړه هلته دا مسله راغلې و الله وله حل کړه الله ستا رب دی هر ځای کې به دې مرسته داسې مسلمان به دې خوشحالي راوله ته الټه په غم کې اچي او خصوصا دا دروغو دا خبرونه چې نشر کوي او نن سبا خو فیسبوک هر چا سره دی هر سړی مولام دی هر سړی سیاستدان هم دی هر سړی مفتي هم دی او هر سړی تجزیه کار هم دی خپله مرضي ده. سبحان الله قیامت چې کوم علامات ذکر شوي دي بلکل چې سړی دی نیټ ته وګوري د خلکو د خپلې مرضۍ ته وګوري هغه علامات سړي ته رامخته شي. نو په داسې وخت کې کوشش کوو چې داسې څه مه نشر کوو چې مسلمان ته پیغام ورسي. کوشش دا پکار دی چې ته مسلمان باندې خوشحالي راولي. ښه یو دا عمل د الله خوښ دی. دویم او یکشف عنه کربه یا د مسلمان نه سخته لري کړي او یقضي عنه دینا یا د دې مسلمان نه قرض ختم کړي او تطرد عنه جوعه یا تلوګه ختمه کړي. څو کارونه شو؟ څلور خوشحالي به مسلمان راوسته سخته د مسلمان نه لرې کول قرض د هغه نه ختمول لوږه ترې لرې کول دا د الله ډېر خوښ دی. دا ټول ګوره په دې کې راځي چې د خلکو حاجتونه پوره کوي. اوس دې